دغه ختم ډیر مبارک کی دعا وکړئ. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل على سيدنا محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا قاضي الحاجات فاقض حاجاتنا. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن، اللهم نور قلوبنا بالقرآن، اللهم نجني من النار بالقرآن، اللهم نجني من النار بالقرآن. یا الله د قرآن عظیم الشان ختم شو، یا الله دا ختم په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور کې. یا الله د دې والدینو ته دغه ختم د نجات ذریعه وګرځي. یا الله د دې استادانو ته د دې ملګرو ته د نجات ذریعه وګرځي. یا الله دا ختم زمونږ د پاره، زمونږ د راتلونکو نسلونو د پاره او زمونږ د تیر شوي نسلونو د پاره د نجات ذریعه وګرځي. یا الله د دې څومره برکات چې دي، څومره انوارات، څومره انعامات چې دي، یا الله دا مونږ ته، زمونږ والدینو ته او د دې والدینو ته، زمونږ ټولو رفقاو ته، زمونږ رشتہ دارانو ته د دې دغه انعامات او برکات ورسه. یا الله څومره خلکو چې مونږ سره د دعا درخواست کړی دی، یا الله هغه که په بهر ملکونو کې دي او که دلته دي، هر څومره چې دي یا الله څومره حاجات دي، یا الله ته ټول د هغې حاجات د خپلو ډکو خزانو نه پوره کړي. یا الله څومره پریشانیانې دي، یا الله د ټولو پریشانیانې د قرآن عظیم الشان د دې ختم په برکت باندې پوره کړي. یا الله څومره ملګري چې مونږ سره په رابطه کې دي، د هغې حاجات او ضروریات دي، یا الله د ټولو حاجات ضروریات د خپلو ډکو خزانو نه پوره کړي. یا الله د زړونو ټول شرعي حاجات ضروریات د هغې پوره کړي. یا الله څومره په دې حاضر مجمع کې مونږ سره دغه ملګري ناستي، زمونږ طلبا ناستي، یا الله د دې ټولو په زړونو باندې چې څومره حاجات دي، یا الله تا ته معلوم دي. یا الله تعلیم بذات الصدور، په زړونو باندې خبرداري. یا الله دې په زړونو باندې چې څومره حاجات راوړي دي، یا الله د دې ختم د دې پروګرام د ختمېدو نه مخکې د دې ټول حاجات ضروریات د خپلو ډکو خزانو نه پوره کړي. یا الله په زړونو باندې د دې څومره شرعي حاجات او ارمانونه دي، یا الله د ټول ورته پوره کړي. یا الله د چا په رزق کې تنګسیا ده، یا الله ته ورته پراخه رزق ورکړي. یا الله د چا کاروبارونه نشته، یا الله ته ورته د حلال د رزق کاروبار بندوبست ورته وکړي. یا الله څومره زمونږ مشکلات دي، یا الله زمونږ ټول مشکلات حل کړي. زمونږ د والدینو په عمرونو کې برکتونه واچي. یا الله مونږ ته د عزت زندگی راکړي، یا الله د ذلت نه مو ساتي. یا الله زمونږ په زندګۍ کې د قرآن والا نظام راولي. یا الله زمونږ په راتلونکي نسلونو کې د قرآن والا نظام راولي. یا الله مونږ د هر قسم ګناهونو نه وساتي. یا الله د وړو غټو ګناهونو نه زمونږ حفاظت وکړي. یا الله د ګناهونو چې څومره اسباب دي، یا الله دا ته مونږ نه واخیستلی کړي. یا الله د ګناهونو نه مونږ وساتي. یا الله ستا د نافرمانۍ نه مونږ وساتي. یا الله مونږ خپل فرمانبردار او خپل تابعدار بندگان جوړ کړي. یا الله مونږ ته زندگی داسې را نصیب کړي چې ستا او ستا د حبیب حکمونه پکې وي. یا الله مونږ ته مرګ داسې را نصیب کړي، یا الله چې ستا رضا پکې وي. یا الله زمونږ زندگی د ایمان نه ډکه تېره کړي. یا الله زمونږ مرګ دا د شهادت کې، او یا الله زمونږ حفاظت وکړي د هر قسم بغضیانو د بغض نه، او د هر قسم د حاسدینو د حسد نه، او د هر قسم د بد نظر او د بد نظر نه زمونږ حفاظت وکړي. یا الله زمونږ د مدرسې د ترقی ورکړي. یا الله زمونږ د دې مدرسې چې څومره مشکلات دي، ضروریات دي، یا الله د خپلو ډکو خزانو نه پوره کړي. یا الله د ټول نه غټ ضرورت چې زمونږ د مدرسې ته دی، یا الله د ځای دی، یا الله د ځمکې دی، یا الله د ښایسته عمارت بندوبست ورته وکړي. یا الله زمونږ دغه د زړونو ارمان دی چې زمونږ دا مدرسه دا یو دینی او یو علمي او روحاني مرکز د دین جوړ شي. یا الله زمونږ دغه ارمان پوره کړي، زمونږ د طلباو دغه ارمان پوره کړي. یا الله زمونږ د مدرسې دپاره د ځمکې او د ښایسته عمارت بندوبست وکړي. یا الله یو ځل بیا دعا کوو، یا الله دا کم ماشوم چې ختم کړی دی، د دې والدینو ته او د دې ټولو رشتہ دارانو ته د دې بدلې دین په دنیا ورکړي. او الله رب العزت نه زمونږ دعا ده چې په راتلونکي وخت کې دغسې خوشحالیانې د دې په خاندان باندې بار بار راولي.